چیئرمین صاحب دا سوات پریزیڈنٹ عبدالرازق خان او اغیم د خپل ملازمینو د حقوقو د پار را پاسی دلی دی د سوات ڈبلیو ایس ایس سی دا اغی بارہ کی تا سوئی چی اغی تا سمراحت ملاو شول یا نا او دا رنگ دا مردان چی کم دی اغی بارہ کی سوائی دارات ہوئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عبدالرازق خان پریزیڈنٹ ڈبلیو ای سی سی سوات ډیر خو کارکن او لیډر دی, ډیر محنت کش سړی دی او د ملازمینو مسائل لپاره همیشه هغه مونږ سره سوات تم اسلام آباد تم تللی دی. سوات نه غریب گاډی ډک روستی چې کله زمونږ درنه وه او په هر هغه ځای کې چې کوم ځای کې د ملازم مسله بیانیږي نو په هغې کې هغه پیش پیش دی. نو د وروستو ورځو کې هغې د واسا کم ملازمینو هغوی هړتال اعلان کړی او ښه قانونی طریقه باندې کړی, حکومت ته نوټس یې ورکړی وي او دوی بالکل په حق وو. او حکومت نے دا مطالبه کړې وه چې د یکم جون نه او د یکم جولای نه حکومت په تنخواګانو کې کومه اضافه کړې ده. نو دا ڈبلیو ای سی سی سوات ملازمین نو تر اوسه پورې نه ده ملو شوی. نو اوس ما بیان وکتلو د هغې چې تقریبا هغې ته چیک ملو شو. نو زه په دې باندې د سوات صدر عبدالرازق خان ته مبارکباد ورکوم او دا یقین دہانی ورکوم چې د پیښور څومره ملازمین دي دا ستا شانه بشانه ولاړ دي او ان شاء الله د سوات ملازمینو د چې کوم مسائل هغې کې به مونږ تاسو سره مکمل طور ولاړ یو چې کله سه مونږ ضرورت پیښیږي تاسو سره مونږ ته کال کولی شي, جانی مالی هر قسم قربانۍ ته تیار یو. دینه علاوه د مردان ڈبلیو ایس ایس سی ایم چې کوم دی داغی اس مسائل لگ شیوی دی د ٹی ایم اے او د ڈبلیو ای سی سی مردان پمنس کی. نو داغی صدر اختر منیر خان تھا او دا جنرل سیکرٹری تھا او داغی چکم سرپرست اعلیٰ دے داغی تھا زدہ یقین دہانی ورکوم چمنگا مکمل طور بان تاسو سرعیو او چکلم تاسو انشاءاللہ اعلان و کو دار تال او لاول خو بستا سو مسئلہ حل شی دار تال نمخ کی ان شاء اللہ زه کوشش کوم چې د مردان کم منیجمنٹ دی هغې سره زه رابطه وکم او ستاسو مسئلہ حل کی او که فرض کا مسئلہ حل نه کړل نو ان شاء الله چې تاسو په مردان کې څنګه احتجاج کوئ مونږ به برابر هغې کې تاسو سره په احتجاج کې شریک یو. او کاغه د اسمبلی مخې ته پیښور کې احتجاج کول غواړي مونږ ورته ویلکم کوو او په پیښور کې زموږ څومره ملازمین چې دي دا به دې شانه بشانه ولاړی او ان شاء الله د ملازمین حق مونږ نه د ڈبلیو ایس ایس پی منیجمنٹ خوړی شي او نه نور څوک خوړی شي. مونږه پر امن خلک یو او امن غواړو خو چې کله مونږ سره منیجمنٹ په ذاتیاتو باندې راشي نو مونږ لا خپل حق په زور باندې د اغستلو هم طریقه راځي. نو زه د مردان منیجمنٹ تا سی او تا سی ایف او تا د ټولو ته دا درخواست کوم چې دی د یونین والا سره کینی او د دې مسائل دې فوراً حل کی او ټی ایم او سره دم کینی هغې سره دې مسائل حل کی او که فرض کا مسائل حل نه کړ نو د دې چې څومره نقصان چې هغه منیجمنٹ ته ورسېدو که حکومت ته ورسېدو او که زموږ ملازمینو ته ورسېدو نو د دې ټوله ذمہ واری به د ڈبلیو ای سی سی مردان په منیجمنٹ باندې. وی کد بازونو خکار نمنی نشوی, کد بازونو خکار نمنی نشوی, سید جالا بدی هم پاتی نشی, کدی زما شڑی تا لاس واچو, خودے گستا شال برانا پاتی نشی. چیرمین صاحب.